بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. نن موږ د پروټیسټا چپټر نه بل یو ټاپک کوو. ټاپک نوم دی فنګس لایک پروټیسټا. ګوري موږ د پروټیسټا چپټر کې د پروټیسټا چې کوم دی هغه مین په درې ګروپونو کې موږ تقسیم کړل. یو دی انیمل لایک پروټیسټا چې هغه چې د ځناورو په شان څه خصوصیت دی پکې، او بل دی پلانټ لایک پروټیسټا مطلب چې د بوټو شان به پکې څه خصوصیت. نن زموږ سره فنګس یا فنجای لایک پروټیسټا دی. د دې مطلب دا دی چې دا کوم پروټیسټا دی دا د فنجای په شان دی، لکه د فنجای په شان به پکې څه خصوصیت نور په حقیقت کې په فنجای نه. ګوري لکه دا اوس یو سوال زموږ ذهن کې پیدا کیږي چې مطلب دا پروټیسټا د فنجای په شان دی، نو دا بیا د کینګډم فنجای کې بیا ولې نه ښودل څه خبرې د دې یو بل نه بدلې. نو په دې وجه باندې دا په کینګډم فنجای کې دا فټ نه راتلو، نو دی له ځان له نوم ورکو فنګس لایک پروټیسټا. نو راځي اوس ګورو دیو چې کومه خبرې مشترکه دي یو شان دي هغه به وایو، او بیا چې کومه د دیو یو بل خبرې جدا دي هغه به وایو. نو اوله به د سیمیلریټیز وایو چې د فنجای او د کینګډم د فنګس لایک پروټیسټا خبرې په شریکه کوي. نو اوله خبره ده چې بوت آر نان فوټوسینتھیټک. فنجای او فنجای لایک پروټیسټا دی فوټوسینتھیسس نشي کولی، دا خبره مشترکه ده. که فرض کړه دا فنجای ده او دا فنجای لایک پروټیسټا ده، نو دا دوه فوټوسینتھیسس نشي کولی. بل دا هایپا یو سټرکچر جوړیږي، یو تار شان سټرکچر جوړیږي. لکه فرض کړه دا زموږ سره د یو هایپا جوړیږي، دس هایپا کلیر. دا هایپا په اړه کې بیا خبره کوم. نو دا هایپا فنجای هم جوړول شي او فنګس لایک پروټیسټا هم جوړول شي. هایپا دوه کې جوړیږي. درېمه خبره ایکوریاټس. فنجای کې چې کوم خلیه ده فنجای کې هغه هم ایکوریاټ ته ایکوریاټ خو کوله ډیول ډیفاین نیوکلس او ممبرین باونډډ ارګانیل پکې شته، او فنګس لایک پروټیسټا کې هم دا غشته کنه ویل ډیفاین نیوکلس او ممبرین باونډډ ارګانیل پکې شته. دوه ایکوریاټ دا درې خبرې دي مشترکه وي. اوس خبر دا کو چې لکه دا چې کینګډم فنجای کې نه خو دا هغه څه وجه و چې لکه مطلب دا هغه سمې نه کاو هغه دا خبرې دي. نو ډیفرنس د ګوري مطلب دیو بل نه بدل. نو فنجای کې چې کم د دیو سیلوال دی، د فنجای سیلوال لکه سپوز دا زموږ سره فنجای ده او د فنجای دا زموږ سره په دې تور کله دا شو سیلوال. نو دا سیلوال جوړو د کایټین نه کلیر. او د دیو چې کومه لکه دا فنګس لایک پروټیسټا دا دیو خلیه شو او دی سور کلر باندې ځکه موږ د دیو سیلوال شو. نو دا سیلوال د دیو جوړو د سیلولوز نه، د سیلولوز نه دا جوړو. نو یو فرق پکې دا د دیو سیلوال د سیلولوز نه او د دیو سیلوال د کایټین نه جوړو. یو ډیفرنس دا شو. دویم ډیفرنس دا دی چې په دې فنجای کې به سینټریول نوم یو ارګانیل هغه په بدی کې نه او بدی کې په سینټریول ارګانیل یي. فنګس لایک پروټیسټا کې په سینټریول یي. دریم خبره چې نو موټال گیمیټ دیو چې کوم گیمیټ جوړه دیو گیمیټ جوړول شي، دیو گیمیټ جوړول شي. نو په دیو کې موټال گیمیټ نه جوړیږي، نو موټال گیمیټس، او بدی کې موټال گیمیټ جوړیږي. موټال گیمیټ مقصد دا دی لکه دا زموږ گیمیټ دی، نو په دې پسې په دې پلاجیل جوړیږي. نو دی په پلاجیل په مدد سره دا گیمیټ دیو ځای بل ځای ته موومېنټ کولی شي. موټال گیمیټ دی وایي چې دیو ځای نه بل ځای ته تللی شي. ها د دې نه علاوه سو د دې موږ کلاسیفیکیشن کو. کلاسیفیکیشن فنګس لایک پروټیسټا موږ مزید په دوه ګروپونو کې تقسیم شي. یو دی میکزومایکوټا او بل دی اومایکوټا. نو ان شاء الله د دې په اړه کې به ځان ټاپک کوو. نو زه امید کوم تاسو په دې شارټ ټاپک پوه شئ. ان شاء الله بیا ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.